الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، مستوى أخبار وانا ده قرآني جبيد ذكر أخبار وانا ده مقرر كتاب العربية بين يديك دهم كتاب ده لسمي برخي ترسيدليو بنزبان زو سم درس جريان لري ده أخبار وانا تاستا ده منار إسلامي راديو تسخوران ديكي زمان ده أخبار واني مقصد وهدف طولاني تا ده عربي جبي زدکړ وړاندې کول او د عربي ژبې د مینوالو هدف او غوښتنه پوره کول دي، چې هغوی دا غوښتنه لري چې عربي ژبه زده کړي یا قرآني ژبه زده کړي. نو همدا زموږ د خپرونې مقصد او هدف دی. که چېرته زموږ خپرونه انشاءالله وخت تر بله واورئ او زموږ د غوښتنې معنه ده کورنۍ دندې او ځنې نور سماعي درسونه یا د اوریدلو لپاره چې کوم درسونه درکوو په خپل وخت سره یې سرته ورسوئ، نو انشاءالله د عربي ژبې د زده کړې څخه به برخمن شئ. تر ډېره به حده به په دې وتوانېږئ چې عربي ژبه باندې خبرې وکړئ، عربي ژبه باندې یو چا ته جواب ورکړئ او د چا څخه د یو عرب د خبرو څخه مفهوم واخلئ. نو په تېر درس کې موږ تاسو دا یادونه کړې وه چې کتاب په شپاړسو مختلفو برخو باندې ویشل شوی. موږ تاسو نه برخې مکملې کړې، لسمه برخه کې زموږ ستاسو درس جریان لري. بیا هره برخه په خپل ځان کې شپږ مختلف درسونه لري. د هر درس په شروع کې موږ تاسو ته نوی عنوان راکوي. نو نن چې زموږ ستاسو 55 درس په ابتدا کې دوه کسیزه محاوره واخیسته، کتاب غواړي چې په یو وخت کې په 5 مهارتونو باندې کار وکړي. موږ تاسو ته نن ورځ درس راکوي، عنوان دی د همدې 55 درس مطابق او د دې اړوند اصوات. اصوات مخکې مو هم یادونه کړې وه، جمع د صوت ده. صوت معنا یو آواز، اصوات ډیر آوازونه. دلته موږ تاسو ته د عربي ژبې تلفظ راښایي چې څنګه کولی شي په عربي ژبه باندې تلفظ وکړي، د عربانو په شکل څنګه کولی شي چې په عربي ژبه تلفظ وکړي. بیا د همدغې اصواتو تر عنوان لاندې موږ تاسو ته د نن ورځې د قاعدې عنوان راکوي، تفخیم الراء وترقیقها. تفخیم الراء وترقیقها معنا مفهومي وي د را پر ویل یا ډک ویل او را تشه ویل. ترقیق معنا تشه ویل. کتاب د قاعدې د ښه وضاحت په خاطر باندې د جدول شکل ورکوي زده کوونکو ته، او په جدول کې موږ تاسو ته وایي تفخیم الراء وترقیقها لاندې دوه غشي تیر کړي دي. که خپلو کتابونو ته ځیر شو نو موږ تاسو به وګورو، ورلاندې لیکي متحرکه او ساکنه. معنا ده چې را حرف به خالي نه وي یا به حرکت لري، معنا زور زیر او پیش دی ته حرکت وای په عربی کې، یا به ساکینه وي معنا غړوندی به لري. دواړه حالات کرا چېرته متحرکه وي د پر ویلو یا ډک ویلو دپاره یې خپله قاعده ده، او را کله چې ساکینه وي د تش ویلو دپاره یې همدا رقم ته د ډک ویلو دپاره یې خپل قاعده او خپل ځای معلوم دی. نو موږ تاسو ته قاعده راکوو، د قاعدې نه وروسته بیا مثالونه هم راکوي، ځکه د مثال په واسطه باندې د قاعدې ښه وضاحت راځي، یوه خبره پې ښه واضحه کېږي. نو په لومړي سر کې موږ تاسو ته وایو متحرکه، بیا ورلاندې درې غشي راکوي. خپلو کتابونو ته ځیر شو، بیا ورلاندې درې غشي راکوي. نو لومړی وای مکسوره، معنا زیر لرونکي به وي، را به زیر لري. بیا وایي مضمومه، مضمومه معنا زمه به لري یا پیش به لري. او بیا وایي مفتوحه، رابه زور لري. د درې حالتونه به خالي نه وي، که را متحرکه وي یا به زور لري یا به زیر لري یا به پیش لري. خراجو کله چې زیر لري د را حکم به څنګه وي؟ په تلفظ کې به ډکه ویل کېږي که تشه. نو موږ تاسو وایو مکسوره، بیا ورلاندې لیکي مرققه. کله چې را زیر ولري را به تشه ویل کېږي. لکه مثالي ربح، ربح را زیر لري. نو موږ تاسو
ربح نشو ویلی که چا داسی تلفظ کرو د عربانو په شانته تلفظ نه دی کړی بلکې د عربي ژبې د اصولو د قواعدو څخه خارج تلفظ شوی. دویم مثال رجال. رجال را زیر لري نو تشه ویل کېږي باریکه ویل کېږي. رماح تشه یا باریکه ویل کېږي ولې ځکه چې را زیر لري. درې واړو لغاتو معنا اخلو. ربح معنى غطا كول فايدة. رجال معنى سري او زما بكتاب كي خوازي هم نخكاري يا رجال او يا رحال دوالو كي را تشويل كي خوك رجال شي معنى سري جمد رجل ده. رجل معنى يوصل او رجال معنى رير سري او رحال معنى سفرنا رحلة او رحلات جمرت رحال معنى سفر. رماح معنى غشي. رماح معنى غشي. دويم حالت ترازو دي لمراني حالت درا تراكلا زير لرنكي راكلا زير لرنكي. دويم حالت تكلا را بيش ولري درا تلفظ با تسنكي نو تبتا مفكر بي لاندي لكي مفخمة معنى پور يا داكا غويكي قال چرا پیش ولری بیا ڈکا ویلکی. مثال نیخلو. رسول. رسول را ڈکا ویلکی ولی زکا چرا مضموم دا پیش لری. قاروبا. قاروبا را پیش لری ڈکا ویلکی. ربا. ربا را پیش لری ڈکا یا پر ویلکی. رازو هر لغة معنى اخلو. رسول جمد رسول ده. رسول معنى يو استازي او رسول معنى رير استازي. قروبة معنى نجديشو حانا. قروبة بمعنى حانا دوالا بيو معنى رازي معنى نجديشو. ربا معنى كلا كلا. ربا حامل فقه حديث شريف كرازي معنى كلا كلا. درم حالة درا من قلت أصدر أكوي جي را حرف لهم ليخو مواقصو جي قال را زير لري چه حكم لري. را بيش لري چه حكم لري. درم حالتي أخلو جي قال را زور ولري قال جي را حرف زور ولري. نبه من قلت أصدر لكي جي مفخمة معنى دا جي رابا پور يا دكا ويلكي. مثالنا راكوي لهم ليه مثال رقابتون. رقابة را كزير شو ورتا را زور لري را حرف زور لري نپر يا دكا ويلكي. رجلون را حرف زور لري دكا ويلكي. قرأ قرأ را حرف زور لري دكا ويلكي. رزود اللغات معنا اخلو. رقبات رقبة تتهم وي رقبة بزنو زينك غلام تهم واي فتحرير رقبة مؤمنة. الله تعالى في القرآن الكريم كي واي غلام تهم واي أو رقبة كذان تراشي تسرتا هم واي الكي. رجل رجل معنى يو سره. قرأ معنى لستلعو دهو لملاني برخدراوة كلا را متحركة برا حرف كلا زوار يا زير يا بيش ولد. رزو دويم حالة تدرا ترا كلا كلا زوار يا زير يا بيش نلري را بخبلا سكون يا غلوانداي لري كلا بردكا ويلكيجي أو كلا بتشا. نو منغو تاس دام بدريو برخوباني ويشو لملة منغو تاسوي قبلها كسرة را خبلا ساكينة دا يا غلوانداي لري مخكيني حرف تري زير لري. نبه من قطع استالي كي حكمي چيه ده؟ مرققة معنى تشويل كي. دوهم حالة درا كرا حرف خبلا غلوان ده لري يا ساكينة وي خو قبلها ضمه ده دينا مخيني حرف كي من قطع سو قرو اغبا پیش لري. نو كلا كرا حرف بخبلا غلوان ده لري او مخيني حرف تري پیش لري رابا مفخمة يا پر او یا ڈاکا ویلکی. درم حالت
قبلها فتحة را حرف بخبلة غروان دالري مخكيني حرف يوغور أغا زور لري نبيمو تصح حكم وايو مفخمة بداس حالات كي بهم را مفخمة يا بور ويلكي رازو دهاري ومثال أخذو ترتوي خوزا حتوش لما حالات كي كلا را حرف بخبلة غروان دايا سكون ولري او مخكيني حرف تري كسرا يا زير ولري نرابة تشاويل كي داخل مخكم متصوين مثال يخلو لك فرعون فرعون كثير شو في حرف زير لري وربسي را حرف ده را غروان ده يا سكون لري نمون متصوين كي را حرف دلتا دا عربي جبي دا أصوات دا قواعد تخدا قاعدة دا كي كلا را ساكنة وي او مخك حرف تري زير ولري رابة تشاويلكي نموتسو فرعون واي كفرعون تا تلفز كلو غلط او دا قاعدي بقرآن الكريم او ام دا رقم تا عادي خبرو كي موتس تدبي قولش بالمثال برون بر بر را غلوان ديلاري مخكيني حرف تري زير لاري نرا حرف تش يا باريكا لستلكي سر را حرف بخبلة غلوان ديلاري ومخكي حرف تري كسرا يا زير لاري عزود لغاتو معنى اخلو فرعون خو داغ ملعون كس نم ده چطو دا دنیا بيجاني والا تلا تر عبادة تر قيمت ترازي پوري دا بعذاب اختكره بيرون بير معنى نيكي سر راز متصوى راز يا دا چا پت چا پت شي تا سر ويلكي يا راز تا هم سر واي رازو دوين حالت دراخ لو چه راز اكينا ويو مخيني حرف تري پیش ولري نو حكمي تفخيم ديش بايد دا مفخمة يا پر ويا دا كوالش مثال ناخذ غرفة را حرف ساكن دي غلوان دي لري مخكيني حرف تري بيش لري نور دا رابع قرويكي غرفة قرآن را حرف غلوان دي لري مخكيني حرف تري بيش لري نور رابع داكا ويكي كفر دا مثال كي منو تاسترا كلا دي كلا را حرف بخبلة ساكن يا ده وقف تواجنا يا همداسي خددين مخكيني حرف هم ساكن وي داغين مخكيني حرف منو تاسو قورو چه دا حرف بيش لري نبنان منو تاسو دا اغد وايم حرف دا بيش دواجنا دارا مفخمة يا داكا وايو رازو لغاتو معنى اخلو غرفتون معنى كوتا يا وطاق غرفي جمع رازي قرآن دلتلا سبيتل كتاب چه رسول الله صلى الله عليه وسلم من دي بتواتر سر نازل شوه او منغو تفتول به ايمان ده تير و طول و كتابون ده پارا قرآن الكريم دلتلا كتاب چه رسول الله صلى الله عليه وسلم من دي نازل شوه بتواتر سر كفرون كفر اصلنا بتاولو تهم ويلكي او عام معنی منغو تفتولو ده اسلام زد درم حالت درا اخلو چرا کلا ساکینه وی او مخکینه حرف تری را ساکینه او مخکینه حرف تری زور ولری نو دی حالت حکم بهم تفخیم یا پر او یا ڈک وی رازو مثال اخلو قریتون را سکون یا غلوانده لری مخکینه حرف تری زور لري نبينان من متصو را داكا واي مريم را ساكنة او مخكيني حرف تري زور لري بناء را داكا ويكي اركبو را ساكنة را حرف غلوان دي لري مخكيني حرف تري زور لري نبينان را داكا تلفز كو رازود لغاتو معناتا قرية معنى كلا مريم نمده او اركبو معنى زو سواريقم دو دا صوت عنوان لاندي وقاعدة چه منغو تاستيراك لا
هدف او مقصدی مخکې موږ تاسو بیان کړو چې د عربي ژبې په تلفظ باندې کار کوي. څنګه د عربي ژبې زده کوونکی کولی شي چې عربي ژبه زده کړي او تلفظ یې د عربانو په شان ته وکړي؟ او همدې ژبې تکامله ژبه هم ویل کېږي چې کله د اهل لغتو یا د ژبې د ویونکو په شان ته تلفظ په هماغې ژبه باندې وکړي، همدې ژبې زده کړې ته کامله زده کړه ویل کېږي. راځو بل عنوان راکوي، په بل مهارت باندې کار کوي. کتاب غواړي چې د عربي ژبې مینوال د عربي ژبې د ګرامر نه هم خبر کړي، عربي ژبې د ګرامر نه هم خبر کړي. نو موږ تاسو ته عنوان راکوي، ملاحظات نحویه، د عربي ژبې ګرامر ته کتنه. بیا قاعده راکوي او قاعدې ته عنوان ورکوي، الاسم الموصول. الاسم الموصول اسماء موصوله، موږ تاسو ته راکوي چې کوم دي او کوم اسم د څه د پاره استعمالي. لومړی موږ تاسو ته راکوي الذي، التي، اللذين، اللتين، الذين، اللاتي، اللائي. دا ټول اسماء موصوله دي چې موږ تاسو ذکر کړو ترڅو قاعده مکمله کړو او د عربي ژبې د ګرامر څخه لا خبر اوسو. راځو د هر یو د استعمال ځای ښیو چې کوم اسمي موصوله د چا دپاره استعمالي. لومړی موږ تاسو وایو الذي د مفرد مذکر دپاره استعمالیږي، یو کس نارینه دپاره. الذي اسم موصوله او د مفرد مذکر یا د یو نارینه دپاره استعمالیږي. د همدې په مقابل کې التي دی، التي بیا د مفرد مؤنث دپاره، یوې ښځینه دپاره التي استعمالیږي. همدارقم ته جمع تکسیر لغیر العاقل هم استعمالیږي. کله جمع جمع تکسیر وي، بنا د واحد پکې ماته شوی وي او د غیر عاقل دپاره استعمالیږي، نو دې دپاره هم موږ تاسو التي استعمالولی شو. دا خو دوه شوه. درېیم ته راځو، اللذین. اللذین د دوو مذکرو دپاره موږ تاسو استعمالولی شو، تثنی دپاره. دوه نارینه دي، نو بیا موږ تاسو اللذین ورته استعمالو. د همدې ضد که موږ تاسو ووایو التي، اللتین دي. اللتین د دوو خزینو دپاره استعمالی، دوو خزینو دپاره استعمالی. څلور شو. پنځم، الذين. الذين لجماعة الذكور استعمالیږي، ډېر نارینه کسان جمع. درې څلور، تر لین ته ته هي عدده پورې نارینه دي. د دوی دپاره بیا موږ تاسو اسم موصوله الذين استعمالو. شپږم، اللاتي او اللائي، دواړه د یو ځای دپاره استعمالیږي او هغه د درې نوي اشاریه جمع اناث دپاره استعمالیږي، چې ډېرې ښځې جمع وي، ډېرې ښځې. درې څلور پنځه تر لای ته نهي عدده پورې، نو بیا موږ تاسو اللاتي او اللائي ورته استعمالو. تر څو د دې قاعدې ښه وضاحت وشي مثالونه یې اخلو. ځینې مثالونه د قرآن کریم د آیاتونو څخه راکوي. موږ تاسو ته ادرس ولاحظ. ادرس ولاحظ معنی ولوله او بیا ورته کتنه وکړه. لومړی الذي استعمالوي، الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب. الذي مفرد مذكر دپاره استعمال شوی دلته، اسم موصول مفرد مذكر دپاره. التي استعمالو، قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. التي مفرد مؤنث دپاره استعمال شوی، اسم موصوله. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما. اللذين واللذان دلته د دوو نارینهو دپاره استعمال شوی. د همدې ضد التثنی دپاره، لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلث. الذين، لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلث. الذين په دې آیات کې د جماعة الذكور دپاره استعمال شوی. او بالمثال راکوي، هاتان هما
الطالبتان اللتان دخلتا أمس هنا. هاتان هما الطالبتان اللتان دخلتا أمس هنا. وإذا دعا لحقا خزينة ازدكون كده چه اغو دلتا پرون داخلي شوي دي او دلتا منصر شوي دي داي دا تثنيه مؤنثي ده پارا دا اسم موصول دا استعمال مثال چه منغو تاسو وخصو دا كتاب دا طرز العمل سرسم قلم چه منغو تاسو يوه قاعده راكلي سم دستي غالي چه خبل ازدكون كتا يو تمرين ورقلي مخي ورتواجه ترسو دا قاعده بده كتا دقلي ایا زده کون که دو قاعدی نه استفاده و اخذ کرده کنده نو زده کون که پخپلا پا دی که ارزیابی کوی نو همه غده چه منگو تاست دلتا تمرین دک او تمرین منگو تاستو گختنه یخلو التدریب بین الاسم الموصول کما فی المثال و پلانی مثالونو که اسم موصول واضح اکر اسم موصول تینا راو باز لکه څنګه چې مثال کې درکړه نو موږ تاسو شپږ جملې راکوي فقط درې جملې موږ تاسو اخلو درې جملې زده کوون کو د قرآنی دندې په شکل باندې ورکو لومړی جمله موږ تاسو وي اقرا باسم ربک الذی خلق الذی اسم موصول دویمه جمله ومریم ومریم ابنت عمران التي احصنت فرجها آیات التي اسم موصول دریم واللائي يئسن من المحيض من نسائكم اللائي اسم موصول باقي دري جملي ويقول الذين كفروا لست مرسلا ازدكونك تبردو تبارك الذي أنزل الفرقان على عبده ازدكونك تبردو اللذان نجحا أخذا جوائز كثيرة ناهم ازدكونك تبردو تبردو دري وارو جملو تسقا اسم موصول راو باشي دا دزدكونكو قراني دنده شوا داو دا عربي جبي دا جرامر برخة چه مو تاسو وخصتا كتاب غالي چه وصبه بالمهارت باني كارو كري او اغا دا سماع مهارت تي نمو مو تاسو عنوان راكوي فهم المسموع دا كسر سر درس دراو لري مخي الدينة چه مو تاسو كسر تاورو رازو دا تمرين يا دا داغي فهم المسموع تر عنوان لاندې د درس خلاص اخلو نمونه تاسو وای استمع الى الحوار ثم اجب عن الاسئله استمع الى الحوار ثم اجب عن الاسئله معناه مفهومي وکسیزي محاورې ته غوښه او بیا لاندې سوالونو ته جوابونه ورکړه مونږ تاسو خپل کتابونه ته ځو شو د کیسټې علامه راکړي د کیسټې علامه معنا دا چې درس د کیسټې پوری تړلې ده کیسټ سره تړاو لري مخکې دینه چې درس د کیسټ نه واورو پنځه جملې راکوي دغه هر جمله سوالیه استفهامیه جمله ده د هر جملې په سر کې ادوات د استفهام راول شوی هم تاسو کولای شئ چې د دینه استفهام ادوات راو باسي هم درخم ته دا کولای شئ چې تاسو استفهامی یا سوالی عربي جملې تر یاد کړئ څنګه کولای شئ چې نه پښتنه وکړي او په یو وخت کې زدکون کی کولی شي چې خپل د سماع مهارت هم په همدې تمرین کې قوي او پیاوړی کړي راځو کې څه ټاورو پنځه پنځوسم درس فهم المسموع تر عنوان لاندې الوحدة العاشرة الدرس الخامس والخمسون استمع إلى الحوار الحوار المسلم يهتم بالنظافة ما أطيب العطر الذي تستعمله اليوم يا عماد شكرا يا جون أراك تهتم بالنظافة كثيرا حقا لأن الإسلام يحث المسلم على النظافة هل يهتم كل المسلمين بالنظافة مثلك؟ نعم لأن على كل مسلم أن يتوضأ ويغتسل ويتطهر هذه نظافة الجسم وماذا عن نظافة الملبس؟ يهتم المسلم بنظافة الملبس كما يهتم بنظافة الجسم فتكون ثيابه نظيفة دائما فعلا النظافة أمر مهم عندكم وهناك نوع ثالث من النظافة ما هو؟ نظافة النفس ماذا تقصد؟ يجب أن يكون المسلم نظيف القلب يحب الخير لأخيه كما يحبه لنفسه شكرا يا عماد
فقد تعلمت منك اليوم الكثير. الوحدة العاشرة، الدرس 55، فهم المسموع. استمع إلى الحوار ثم أجب عن الأسئلة. ماذا تنتظر يا موسى؟ أنتظر أخي عيسى. ماذا يفعل؟ هو في الحمام يغتسل لصلاة الجمعة. شيء طيب أن يهتم الإنسان بالنظافة. حقا يا أمي، فالإسلام يدعو إلى نظافة الجسم والملبس، ويهتم كذلك بنظافة النفس. كيف تكون نفس الإنسان نظيفة؟ يجب عليه أن يكون نظيف القلب، يحب الخير لكل الناس. أولا، من ينتظر موسى؟ ثانيا، أين عيسى؟ ثالثا، ماذا يفعل عيسى؟ رابعا، إلى أي شيء يدعو الإسلام؟ خامسا، كيف تكون نفس الإنسان نظيفة؟ داود كسر درس مغطس وارده لستكون كنا مغطنا هم دادة لسماع مهارات يادو أو ريدو مهارات بجبكي مهم رول لري دهاري جب بس دكركي مهم رول لري نو بايد زدكون كي بار بار واوري أو فقط سمونغا ده منار اسلامي راديو څخه کومه کیسره تاسو نشریږي په دې باندې بسنه و نه کړی، بلکې بار بار مختلف د عربي ژبې محاورې شته. د سماع مهارت د قوي کولو په خاطر باید واوري تر څو مو د سماع مهارت قوي شي او د ژبې زده کړه درته اسانه شي. د زده کوونکو نه مې غوښتنه هم دا ده، کله چې تاسو د کیسټې محاوره واورېده نو د محاورې نه وروسته باید دغه 15 استفهامي سوالونه جواب کړئ. محاوري ده اوريدون ورستا لاند او مختصر جوابونه ورته ورکي. لکه مثلا من غوتاستوي من ينتظر موسى، محاوره كتير شو چې د چا انتظار کول. ينتظر اخاه عيسى، لاند جواب من غوتاسو ورکو. کچرت از د کوونکی ونه توان جو پدی باندې یو کرت محاوري اوريدونه دغه استفهامي سوالونه ته جواب ورکړي. بس د کوونکی پدی باندې پوښتنه سماع مهارت کمزور دي، بار بار باید واوري ترڅو د سماع مهارت لا قوي او پیاوړی. په همدې ځمانه خپل خبرونه هم پای ته رسوو. په الله تعالی مسپارم. ښه وخت ولرئ. خاد او بریلي اوسئ.